کار به موږ سره لاړ کې خجو سر راغله خجی دا وګ دې سه دې وس پنه ګرارم دا اوکے دې کې کار واشي کارم پکې مې دیږي کارم مې دکې او خو مزیدا دې لاټ والا دې خر زبردست چیز ده خجی او لاټ کمنی لاټ کمنی وګوري خجی دا 2-in-1 نه کا 2-in-1 نه جی خجی دې سه جوړه جگ دې یو سر جو سر دی خجی یو جو سر صحیح دی جی خو مزیدا دا موږ مارکیټ کې خرڅې په 8000 موږ ټوک کار په 6000 روپے صرف 6000 باندې ان بریکیبل ان بریکیبل ما تیرو خطر ما خطرې نشته ګره په فور تور دی کې ما تیګی نه ما تیګی نه صحیح دا او که چاته په کاری واتس موږ د واتس اپ نمبر 303-665-053 ایڈریس سره پیلس مارکیټ کارخانه انصاف کرا کړی کار به موږ سره لاړ کې خجو سر راغله خجی دا وګ دې سه دې وس پنه ګرارم دا او که چاتم به کاری واتس اپ موږ د واتس اپ نمبر 303-665-063 ایڈریس سره پیلس مارکیټ کارخانه انصاف کرا کری اوکے